راه طولانی در بیابان‌های پکتیکا. بین مرز افغانستان و پاکستان. در چند بار جنگ افغانستان نیروها از بخش‌های مرزی این ولایت سازماندهی، آموزش و بعد جنگ فرستاده میشد. خیال حمایت طالبان از سوی پاکستانی ها در مرز مناطق قبایلی خیبر پختونخوا من را واداشت تا از راه دشوار و ناامن ولایت های لوگر و پکتیا به پکتیکا بروم. زخم های تازه جنگ بر پیکره راه این بزرگ راه را خوفناکتر می کند. هر لحظه خطر مرگ و یا منهدم شدن موتر حامل ما توسط ماین های جاسازی شده کنار جاده بلند و بلندتر می شود. در این راه طالبان حضور پررنگ دارند. این گروه نزدیک به 2 دهه است با نظامیان افغان می جنگند. در 1 سال گذشته 2 جبهه تلاش دارد تا قدرت‌هایشان را بر رخ همدیگر بکشند. با این همه به پکتیکا می‌رسند. مردمان عاجز و تصاویر از آنها که خود نماینگر سالها جنگ و سالها عقب مانی است. زنان در این ولایت و در مسیر راه به چشم نمی آمد. انگار زنان اینجا برای شرایط سخت تربیت شدند. نان بپزند، لباس شویی کنند، فرمان مردهایشان را اطاعت کنند و از خانه بیرون نشوند. قلعه های بزرگ و با برجک های مراقبتی در 4 شنگش، یعنی فرهنگ ساخت ساز این ولایت همین است. هرچند میان قلعه ها خانه های عظیم و لوکس است، لیکن فرهنگ هنوز هم سابقه. بسیاری روایت ها وجود دارد زنانی هستند که در میان همین قلعه ها به دنیا می آیند و تا مرگ از میان این قلعه ها بیرون نشدند. مهمتر در بخش اعظم پکتیکا دختران به مکتب نمی روند. موږ د انجینو کورسونه لرو هغه په کلیو کې دي. مکتب نه لرو یا بیخي مکتب لرو. مالي ټولګي لرو خو مکتب نه لرو. مکتب تر اوسه پورې جوړ نه ده. موږ کوم وخت نه مکتب نشته. یار بیخي ستنه یعنی هیڅ وخت نه د جوړ شوی شروع د یو اوس متأخرو کې جوړ شوی هغه دغه ولسوالۍ د هغه د هغه ولسوالۍ ده خو لموږ چې لري ده او دلته به د نږدې ساحه کې د انجینو مکتب نشته. موږ مالي ټولګي لرو په یوه مالي ټولګي کې بعضې هغه شته انجین شته. نه اینکه در ساحات تحت حاکمیت طالبان به مکتب نمی روند، بلکه در مناطق نسبی هم ننگ می دانند
دختران به مکتب بروند و یا زنان کار کنند. دلته شاوخوا دلته مکتب موږ نه لرو چې دغسې نجلانې ځکه مشکلات ډېر دي د افغانستان حالاتو خو ستاسو ته خپله بلد یاستئ د هغه وروسته داسې موږ کوم امکانات دي تعمیرات نشته او وروسته له ډېرو مشکلاتو سره موږ مخامخ یو ځکه چې موږ مکتبونو ته ډېر ضرورت عصري علومو ته موږ ډېر نجلانو په تدریس کې څوک مانع دي؟ خلک مانع دي او وسله وال طالبان؟ نه وسله طالبان تر هغه پورې معنی نه دي ځکه هغه تر خپلو علومو پورې هغه چې موږ ته د اسلام خپل کوم علوم چې دي او کوم هغوی چې د ترې غځې دي او د حکومت لخوا چې ده هغه هم نشته د ولس لخوا داسې لږ کمبوده این مشکل در بیمارستان ها نیز وجود دارد. درمانگاه های کوچک و با امکانات کم. دلته الحمدلله مو سره هره څانګه ده دلته د ډاکټرانو اوسېدا ده د او پی ډي ده دا د مردانه او پی ډي ده ښه دماغ او نن خو چوکۍ موکۍ ټولې وړې دي ښه پې پوه شې هلته یو جلسه وای هغې ته وړې دي او الحمدلله دلته مثال هر قسم مریض شي الحمدلله موږ یې ټریټمنټ کوو پوه شې زموږ سره زنانه ډاکټر یې هم دي دوه دانې ښځینه هم په دې روغتون کې تداوي شي؟ په دې کلینیک کې تداوی کیږي امرجنسی رومی بولشن. پزشک زن گفته می شود اندک است، اما من ندیدم. دکتر زن باشد و به مداوای مردم مصروف. جراح خو چیرې نن تللی څه کار یو. همین وضعیت در درمانگاه دولتی هم وجود دارد. دا شفاخانه خو کمبودیات یا دا کمبودیات چې دا ډاکټر صاحب محترم ډېر ښه ډاکټر ده خو د په هغه باندې په مقدار باندې هغه وسایل چې دي هغه نه دي پسې رسېدلي نشته په دې کلینیک کې. زنانه بخش لپاره دلته ولادت لپاره مریضان راځي او د مخکې د ولادت مراقبت لپاره ناروغان راځي بعد د ولادت نه د مراقبت لپاره ناروغان په ولادتنسایي بخش کې هغوی ته خدمت کیږي. د فیملی پلان په بخش کې دغلته زنانه بخش کې خدمات عرضه کیږي. مدرسه های دینی پر است از کودکان و جوانان مردهایی که تنها درس دینی نمیخوانند بل به قول خودشان درس های معاصر هم دارند. دلته قرآن شریف حفظ مسته او عصري درسونه هم سته. د عصري مضامین کوم مضامین دي؟ ریاضي او انګلیش او دا درسونه سته. او څه مشکلات لري په مدرسه کې؟ مشکلات او دلته مشکلات چې دا د اقتصاد له وجې لږ اقتصاد سره ضعیف دی هغه وجه دغه مشکلات ډېر دي اقتصاد ډېر ضعیف دی. بل د مدرسه کې مکتب نه شخصي مکتب نه لرو او شخصي مکتب نشته. مکتب ها اندک است و امکانات هم در آن کم. شبیه این مکتب 3 سال تمام طالبان دروازه های آن را بسته بودند. لیسه عالی روستای غیبیخیل در ولسوالی یحیاخیل ولایت پکتیکا یک مدت طولانی در اختیار گروه طالبان وقت زمانی که ولسوالی در میاد این مکتب هم مسدود میشه. همان گونه که دانش آموزان این لیسه میگه که سالهای متمادی اینا از درس و تحصیل به دور ماندن. کسانی که امروز در صنف 12 حضور دارن ممکن که تا کنون از دانشگاه فارغ شده بودن و یا ای که در سالهای اخیر زمان آموزش دانشگاهشان بودن. زیرا همین مناطق ساحه تحت حاکمیت طالبان بود و حالا خیلی از این مناطق دور نیستند. شاید در 1 کیلومتری یا شاید در قلعه پهلویی باشند. دانش آموزان میگن از درس دور ماندن.
و حالا با مشکلات فراوان درس‌هایشان را دنبال می‌کنند. دا مشکلات سو 3 کاله مکتب بند سو طالبانو لخوا نو بیا موږ نسوای کولای چې په مخ باندې درسونه یا په مخ باندې خپل پلان یوسو نو موږ یو 3 کاله شاته پاتې طالبانو په وخت کې تر څو هغه بند نو موږ بیا پلار نه کوی کورنۍ والو کار ته واچولو هغه کار بم په حالات سره خراب او مشکلات لري کم مشکلات لرو ځکه یو خو د ورزش شغل یو خو د ورزش شغل کم د او د لابراتوار هم لخوا کم د سامانات بیولوژي سامان بیخستانه یعنی مایکروسکوپ بیخي موجود نه لرو مایکروسکوپ بیخستانه شانزه کوم مضامین تدریس شوی او ته کوم یو مضمون ښه پوهیږي کې د درسونه خو ډېر تدریس شوي دي ریاضي فیزیک او کیمیا او جغرافیا ده او انگلیسی مضامین دي. اینجا ترس از رخنه کار پاکستان در روند آموزش دینی وجود دارد. خبری نو دا خو می لیگ پوهیږم. تا وایه کوم یو پوهیږي؟ دا خو ډور ده او دا ور دروازه کړکۍ او هغه ټیچر د معلم استاد ته وایي او روز د او ریویو گل او ریویو تکرار. در شهر شرن یک کتاب فروشی کوچک دیدم. بیشتر عنوان کتاب ها ناآشنا بود. جالب این است که درخواست کنندگان کتاب میگویند پاکستان کتاب هایی را از مرز به ولایت میفرستند که افراطیت در آن واضح است و میخواهد از فقر سواد برخی مردمان اینجا استفاده کرده و تندروی را نهادی نکند. دا پیدا کی پوسټ د خلکو د هغه لپاره خلک د لارې وباسي خلک غلط کو داسې کشته داسې ټول یو رقم نشي کېدلی ټول اعتبار هم ممکن نه دی چې سړی باید اعتبار کوو ډېر فرق ځای لري. فردا این روز با کاروان طولانی سر میخورم. هنوز نمیدانم در میان این موترهای مدل بالا کی است و چطور از میان این راههای پرخوف و خطر خودش را به شرن رسانده است. هر بار هم که از موترش پایان می شود موجی از مردم اطرافش را می گیرند. هنوز به راحتی نمی توانم چهرهش را ببینم. بالاخره می دانم سید اسحاق گیلانی است، مرد جهادی که سالها با این مردم بوده و خو گرفته. پکتیکایی ها بی حد به او احترام دارند و او را پیر شهرشان می نامند. این گونه بدبختش بود. رو در روی ما کار را برای من و همکار تصویربردارم آسان تر می کنم، زیرا این نازدانه پایتخت نشین در پکتیکا نفوذ گسترده‌ای دارد و برای حل و فصل یک منازعه قومی آمده است. اینجا همه چیز افغانی است. هیچ فرهنگی تاکنون در میان مردمش درز نکرده. زیبایی های همان زندگی روستایی را میتوان مو به مو اینجا حس کرد. جرگه جریان دارد و همه دست به علاشه منتظر نتیجه جرگه. موقع نماز شام می شود. همه یک صف در جماعت اندک و در فضای باز نماز را ادا می کنند. پرسشی که پیش من است: چرا با این همه نهادهای عدلی و قضایی و دستگاه حاکم مردم به جرگه رو آوردند؟ د مشکلاتو ته د حل لارې پیدا کول او په افغانستان کې د سرتاسري صلح راوستل و او دا و چې نن ورځ موږ د غیبي خیلو کلي ته راغلو. دلته د دوو
د دوو کورنیو ترمنځ شخړه جنجالونه وو. جرګې بالعموم دغه دي چې زموږ مسایل تر اوسه پورې په محکمو کې نه حل شوي دي او نه حل کېږي. هغه د مځکې مسله یې که د مړي مسله یې که بل یې هغه په جرګو حل کړې ده او جرګه هغه ډېره لنډه لاره ده او جرګې خپل اصول لري چې د مړي قتل شوی د هغه خپل یو اصول دي، چې مځکه چا لاندې کړي د هغه خپل اصول دي. با آنکه در کابل و شمار از ولایت‌ها مسائل حقوقی و جنجال‌های قومی در دادگاه عالی و دادستانی کل حل می‌شود، اما هنوز هم در بسیار مناطق اما جرگه‌های عنعنوی فرهنگ زنده است و مردم مشکلات قومیشان را از طریق همین جرگه‌ها حل و فصل می‌کنند. من اینجا دوباره کار خودم را دنبال می کنم. آدرس یک گورستان دست جمعی را به من می دهند. عمر این گورستان تنها 5 سال است که با شنیدن داستان و دیدن محل از نزدیک مو را در بدن سیخ می کند. درست همین لحظه روز بود 4:30 رخداد روی داد که بیش از 100 تن را کشت و زخمی ساخت. طالبان دغه اوس ټول د همدغه خلک وو. له هغه بعد نه داسې کارونه شروع کړو چې دلته یو نیولی وهلی ټکولی، یو په بېګناه وژلی، یو فرار کړی، د کلي به ورکېږي 15 کاله به وطن ته نه راځي او وطنه به باري. بعد له هغه نه چې دوی کوم دا ظلمونه شروع کړو، بعد له هغه نه د موږ قومي مسیران و مخور مسیران را پورته سو. 5 سال پیش اینجا یکی از ورزشگاه‌های والیبال معروف در ولسوالی میاخیل ولایت پکتیکا بود، اما با یک حمله بزرگ انتحاری از سوی طالبان اینجا به یکی از گورستان‌های دستجمعی تبدیل شد. کسانی که آن روز برای دیدن و یا بازی کردن در آن ورزش شرکت کرده بودند فکر نمی‌کردند که به همین زودی اینجا به یکی از قبرستان‌های دستجمعی و به یک نیزار مبدل گردد. امنیت نسبی به یحیی برگشته است، آن هم که نیروهای مردمی اینجا پررنگند. کمتر پلیس یا ارتش به نظر می رسد. دست کم از 22 ولسوالی ولایت پکتیکا طالبان در 21 ولسوالی از این رد پای گسترده دارند و مردمشان از این ناحیه هم نگرانند. در حال حاضر هرچند پرچم گروه طالبان در بخشای از این ولایت دیده نمیشه، ولیکن مردم میگن که حضور طالبان پررنگ است و این که علتش که چرا پرچم نیست، میگویند که طالبان به دلیل از اینکه از چشم پهپادهای آمریکایی و بی‌سرنشینان نیروهای افغان پنهان باشند پرچم‌هایشان را این وقتا پایان کردند. کوم مخکې طالبان دا بمبار وسو تیارو ها ډون تیارو بمبارونه دوري وکړو، مخکې به بیرغ وي او چې د هغو له وجې هم بیرغ نه کاروي او د کومې منطقې چې دي د هغو اتفاق ده. الحمدلله موږ ډېر خوشحاله یو چې اوس کوم ظالمان نشته چې موږ بیا له کورې ویستلو حلالولو بیا پوستو کې ویستلو بیا هغه انشاءالله نشته. د موږ خپل اتفاق موږ په مالیانو کې و په مخ کې ورورګلو په مالیانو کې چې تنخواه اخیستلې، بیا چې موږ بوتلو مالي اردو ته. په مالي اردو کې موږ 7 میاشتې تېرې کړې، 15 میاشتې 2 میاشتې اوس روزې راسې نورې وتلې چې 7 میاشتې شوې، بېرته یې موږ له غینځه کې چخره او فارغه کړو ورورګله. بیچارگی را چگونه به تصویر بکشیم؟ نشستن این کودک و یا چشمان 7 رنگ این دخترک بادیه نشین شاید بیشتر نگفته ها را نقل کند. دوباره به کاروان آقای سید ساقی گیلانی یکجا می شود. مسیر نسبی امن ولسوالی ارگون و راه تازه درست شدهیان یک آهنگ زیبای پشتو یک عصر خاطره ساز را درست کرد. تمام شب را میان این قصر و به فکر رفتن به انگورده مرز صفری میان افغانستان و پاکستان ثابت میکنه.
هرچند زیاد شنیدم که در این راه و در این مسیر نروم. سربازانی که روزی زیر دستان عزیزالله کاروان تنها ناخدای جنگ ارگون بود برای رفتن به مرز مرا یاری میکنند. 2 تانک زیریهی و مقدار تجهیزات امنیتی. مسیر را چند پاسگاه امنیتی است، اما در هر چند قدمی با سرک‌های مخروبه و یا مردان موتورسایکل سوار مشکوک سر می‌خوریم. بیم راه برای رسیدن به مرز دور تا دور من و تصویربردارم را پیچیده است. انگور در خط صفری میان افغانستان و پاکستان در ولایت پکتیکا. اینجا همون ساحات خیبر پختونخوا و مناطق قبایلی پاکستان است که هر از گاهی برای مردم افغانستان مشکل ساز هم بودند و حالا گفته های وجود دارد که از پایانی همین دره مردم های پاکستانی به طالبان اسلحه میاره و پایان از او دره هم ساحه تحت حاکمیت طالبان است که به گونه کامل حتی گفته میشه که از سوی پاکستان در این مناطق طالبان تجهیز میشن. د میز نه دغه سیر ته د خوجه خضر باندې د پاکستان د طرف نه یو لیار شته چې هغه د بل چا په خاطر نه دو صرف د طالبانو په خاطر باندې استعمالیږي. هغه داسې په مرغه په ګیانه هم په دغه سیر باندې چې په هغه باندې د پازاداناتو که تګ رتګ هکو وسله هوري. تنها یک اندازه کوچک از مرز را نیروهای دولتی در اختیار دارند، بقیه در اختیار طالبان است. موارد مختلف روایت می شود و ادعاهای وجود دارد که طالبان از پایان همین مرز و از راه‌های قاچاقی و در میان جنگل‌های انبوه با پاکستانی‌های آن طرف مرز در ارتباطند. خیبر پختونخوا نه تنها برای افغانستان بل برای پاکستانی‌ها هم به منطقه علاقه غیر معروف است. نه دلته مش په ژوند نه نشم حکومتي خلک نشته هغه د چکر د پرده بس خو نیم پاکستان کې نیم دلته څوک مریضان دي. پاکستانیانو مشکل نداره کی؟ والا مشکل خسته نن څومره شپه ده چې دلته پراته وي. کسی میخواهد بیشتر برای من معلومات دهد. این مرد از غزنی است و جرأت حرف زدن در برابر باشندگان مرزی را ندارد. از این رو به من پیشنهاد میکند در لاریش حرف بزند و من هم قبول میکنم. یا د سایه دولت نیست یا د سایه طالب است. حالا خود پاکستان اون دونو بردجان از پټک جوړ کړه. اون دو سره زوکوس خاک از افغانستان است. او پټک اون جوړ کړه بردجان از دنیا طالب مکمل ترم نسال خدا. پاکستانی ها هر ظلمی که دلشان خواسته بالای افغان هایی که از این مرز میگذرن روا داشتند. زنان روزها و در پشت همین دیوار برای دریافت اجازه نامه پاکستان می‌نشینند و بسیاری وقت این نشستن ها بی نتیجه میماند. چې دا ګډ باندې راشو بس بیماران یې در سره هلته که زنانه وګوره اوس نه دي راغلي لږ سره ټیم باد را درومي بس دلته که پراتی وي ډېر نه وخته پیره. خبر میرسد که گیلانی در منطقه خوست با طالبان میبینند و من از آنجا دست کم 2 ساعت راه فاصله دارم. باید خودم را هرچی زودتر به آنجا برسانم. آمدم چهره های ضد دولت در اینجا دیده می شود. در مورد بسیاری از بخشا با آقای گیلانی حرف می زدن و من در تکاپوی این هستم که یک جمله با من هم حرف بزند. کسی از طالبان من را گوشه کرد و می گوید از سوی کمیته نظامی گروه طالبان با آنها گفته شده که با رسانه ها حرف نزنید. حضور دوربین ما در این اتاق را هم خوش ندارم و یا اینکه چند تا از آنها رویشان را می پوشانند. اما از چهره ها می شود خان که از جنگ خسته شدند. مثل که من خبر ندارم بسیار از مذاکراتی که در دوحه مگذره این مردم خب بیچاره به صورت قطع خبر ندارن ولی همه تشنه صلح هستن. همه میخواهند که صلح داشته باشن و به شرافت در مملکت خود زندگی خود را به پیش ببرن. شما دیدن یک گروه بسیار کلان از طالبان آمدن امروز ما دیدن و میدیدن که اینا با چقدر محبت سن مسائل میکردن و آرزو داشتن که زبان ما راجع به
صلح افغانستان یک چیزی بشنون. همه مردم بد نیست، ولی کوشش کنیم که امراشان روابط پیدا کنیم. و در پایان سفر از این ولایت که کل جغرافیاش بین طالبان، نیروهای دولتی و نیروهای مردمی رصد شده، دریافتم که افغانها از هر کجای دیگر بیشتر فرهنگ هم دیگر پذیری را بلد هستند.